قدیم خان روشدی او د مشهور روش څخه ده کوم چې په مارکو کې موقعیت لري مارکو بازار بیا د جلال آباد او د تورخم په لار باندې موقعیت لري کچره تاسو مارکو ته ځو د قدیم خان روشم نی خوړلې نو تاسو بیا ډیر بدقسمت یاستې په نننۍ ویډیو کې بدرته د قدیم خان روش ریسیپی وړاندې کوم چې تاسو بیا په کور کې هم پخولې شي د نورو سوالونو لپاره تاسو موږ نه په کمنټ کې هم پوښتنه کولای شي او نو راځي دغه ویډیو سره تر پای وګورئ Está por ejemplo tirado Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver.